которые физически по константе лиц او دي هنا شتي تجربين تكرار نشي حکومت تشکیل کی او پیره مستقبل کی وده عزیده و وزید دیر عزیده خلق خود و کارون تا کنون برمار شکل زی او طالبان و خلق و او دولتی کارون و خاندان غفتی چی خود و کارون تا بلام وکی او دفتری وزیفو تا دی راشی او طول افغانان تا آفا در کسو به طالبان سرا جنگ کیو او کسو فرمکی داره کیو نو تقریبا امیدواری وستا بلی زیادی کی او افغانان خلالی هم تا آگرسی او دا چې تیر جمهوریت ختم سو او نوې د طالبان اسلامي امارت حکومت راغی زما په شمول باندې د ټولو هیوادوالو توقع امید دا دی چې دوی به خلکو ته انصاف ورکوي او د نوي نسل لپاره به د کار زمینه مساعدوي او په دې هیله چې تیرې تجربې تکرار نه شي او خلکو لپاره سهولیات منځته راوړي د تعلیم برخه کې د کاري زمینه ورته مساعده کړي او همدارنګه له منطقوي هیوادونو سره ښه روابط پیدا کړي او تجارتي روابط خپل پراخه کړي او په نړیواله سطحه باندې یو ښه پوزیشن ونیسي.